ابراهیم تاج صاحب ته ستاسو لاسونو په بړقا کې بسم الله الرحمن الرحیم. بس یو سړی پکار دی خو د کار سړی پکار دی. بس یو سړی پکار دی خو د کار سړی پکار دی. یاران خو د تاج هسې هم دلی اوړي را اوړي. ډېره مننه کوم تر دې دمه چې کومو ملګرو خپل کلامونه وم ویل او د هغې باوجود هم دلته ناست دي او ډېر د خفګان اظهار کوو په دغه خبره باندې چې کومو ملګرو خپل کلامونه ووي او د سټیج نه لاړل کیم نه ناستل برل په کرسۍ باندې ولاړل سیده ووتل. نو دغه ملګرو له بیا دپاره پکار دي چې دغه پیغام هغوی ته ورسي چې داسې کار نه کوي ځکه چې په سټیج کې کوم مشران میلمانه ناست دي دا صرف او صرف ستاسو دپاره راغلي دي نو پکار ده چې موږ ټول هغې ته کینو او هغې واورو او یو بل چې کوم دی په مینه او په شوق باندې واورو. یو څو شعره به ووایم. ډېر زیاته مننه کوم د خپل استاد پروفیسر ګوهر نوید صاحب او د شایخ صاحب او د په سټیج باندې چې څونه میلمانه ناست دي د ټولو ډېره زیاته مننه کوم چې زموږ بلنه قبوله کړې ده او راغلي دي دلته کې. یو څو شعره به درته ووایم پروفیسر صاحب چې ورک په مزل تلی یم مات یم رامات یمه ورک په مزل تلی یم مات یم رامات یمه بیرته چې راغلی یم مات یم رامات یمه مننه. ورک په مزل تلی یم مات یم رامات یمه بیرته چې راغلی یم مات یم رامات یمه زړه یم تاجه ماپ مې که خاتا خو چې زړه یم تاجه ماپ مې که خاتا خو چې چرته کې لیږلی یم مات یم رامات یمه مننه. زړه یم تاجه ماپ مې که خاتا خو چې چرته کې لیږلی یم مات یم رامات یمه او ماته آینه کې مې وکتل جوه مې وي ماته آینه کې مې وکتل جوه مې وي واوا څومره ښکلی یم مات یم رامات یمه مننه چې ماته آینه کې مې وکتل جوه مې وي واوا څومره ښکلی یم مات یم رامات یمه او ټول عمر پې بل سړي خپل ټوپک ایښودی دی. شایخ صاحب ټول عمر پې بل سړي خپل ټوپک ایښودی دی زه هم هغه ولی یم مات یم رامات یمه مننه. د وطن په مناسبت سره مې نظم لیکلی دی ویل لازمي دي جنت ګل عادل صاحب نه ډېر زیات په معذرت سره نظم وایم چې دا وطن زما په وینو باندې جوړ دی دا وطن زما په وینو باندې جوړ دی دا وطن زما د وینې آبادي ده د دې خاورې د ذرې ذرې په زړه کې د دې خاورې د ذرې ذرې په زړه کې زما نوم لیکلی شوی په زعفرانو د دې خاورې د هر بوټي د هر څانګې هره پاڼه د پښتون په ثنا مسته هره پاڼه د پښتون په ثنا مسته هره ونه د ډولونو سره چورلي هره څانګه د پښتو په ساز ګډیږي هر یو کاڼی د جوهر په تول خرڅیږي هره دړه د یاقوت په جامه پټه هواګانې د تس نس روح تسکینی ده دا وطن زما په وینو باندې جوړ دی دا وطن زما د وینې آبادي ده مننه چې د دې خاورې د سیندونو ښکلاګانې د دې سیمې چناري غرونه مماڼې نخترونه ګودرونه سنګرونه د سواتیانو د لهجو لذیذتونه د مومندو باجوړو د زړه زخمونه د کوستان د خړو پړو میلمستیا ده که بونیر دی د ښایست په چپو شوري پېښور لنډې کوتل وزیرستان دی د الفت په نامه مست ورپکې اوسي دغه هر څه د پښتون عکس عکاسي ده دا وطن زما په وینو باندې جوړ دی دا وطن زما د وینې آبادي ده. او بل بند چې په زرګونو پښتنو ځانونه ورکړل عالمانو پې هم خپل سرونه ورکړل میندې هم پکې بلها سر تورې شوي لوپټې پکې د خویندو سیرې شوي ماشومانو د سر سوري نظرانه کړل بوډاګانو د زلمیو نه لاس وینځل پنجابیانو هم بې دریغه هڅه وکړه بلوچیانو هم د تن وینه قربان کړه د سیندیانو وینې هم پکې توی شوي خو بیا هم د زړه له سوده په جار وایم د جنا صاحب نامه نامې ګرامي ده دا وطن زما په وینو باندې جوړ دی دا وطن زما د وینې مننه چې
په زرګونو پښتنو ځانونه ورکړل، عالمانو پې هم خپل سرونه ورکړل، میندې هم پکې بلها سر تورې شوي، لوپټې پکې د خویندو سیرې شوي، ماشومانو د سر سوري نذرانه کړل، بوډاګانو د زلمیو نه لاس وینځل، پنجابیانو هم بې درېغه هڅه وکړه، بلوچیانو هم د تن قرباني ورکړه، د سیندیانو وینې هم پکې توی شوي، خو بیا هم د زړه له سوده بجار وایم د جناح صاحب نامه نامې ګرامی ده، دا وطن زما په وینو باندې جوړ دی، دا وطن زما د وینې آبادي ده. مننه چې بل بند چې کچنی دي کولی دارو دي، کچنی دي کولی دارو دي، هر معذور او بیمار له شفا ګرځي، خړه خاوره هیره ده، په تحفه کې څلور موسم راکړل ګلدرې، په تحفه کې څلور موسم راکړل ګلدرې، ته کې شنې زمونږ په برخه زرغونه بوټي اوبه په بارانه کړل، د شنو باغونو په سر یې تیار کړه، سمندر یې هم زمونږ د برخې راکړه، دریابونه یې هم د سوات په شانتې راکړه، دا د لوی الله په مونږ مهرباني ده، دا وطن زما په وینو باندې جوړ دی، دا وطن زما د وینې آبادي ده. مننه. آخري بند دی. مننه. د مینو د زړه زخم ټکورېږي، د مینو د زړه زخم ټکورېږي، د ادب د چینو شړ پکې خیږي، د مینو د زړه زخم ټکورېږي، د ادب د چینو شړ پکې خیږي، دا وطن د شاعرانو د زړه کور دی، دا وطن د هر فنکار د آواز سور دی، د رحمان او د حمزه د زیږون ځای دی، د غني د فلسفې د زده کړې ځای دی، د خوشحال د تورې شړنګ پکې ژوندی دی، احسانونه یې تاج اخلم په سر سترګو، روماني خاورې راخولي شاعري ده، دا وطن زما په وینو باندې جوړ دی، دا وطن زما د وینې آبادي ده. د مینو د زړه زخم ټکورېږي، د ادب د چینو شړ پکې خیږي، دا وطن د شاعرانو د زړه کور دی، دا وطن د هر فنکار د آواز سور دی، د رحمان او د حمزه د زیږون ځای دی، د غني د فلسفې د زده کړې ځای دی، د خوشحال د تورې شړنګ پکې ژوندی دی، احسانونه یې تاجه ځکه په سر اخلم، روماني خاورې راخولي شاعري ده، دا وطن زما په وینو باندې جوړ دی، دا وطن زما د وینې آبادي ده.